باندې پوی کړی نه یم چا چې په جون باندې پوی کړی نه یم هغه سړی راته په خپو پرېوتو او شیخ میخانه په بله واړوله چې مولا بانګ شو په سجدو پرېوتو او مینه کوي خو ما د زړه نه ویزان ساتي مینه کوي خو ما د زړه نه ویزان ساتي یو لیونی ده او په پوزه کې پیزوان ساتي رقیب ته وایه ضمیره رقیب ته وایه دا په ټیټو دروازو نه کېږي تنبې د پورته کړي په کور کې چې خان ساتي رقیب ته وایه دا په ټیټو دروازو نه کېږي تنبې د پورته کړي په کور کې چې خان ساتي دا یو می خوخ دا بل می یار دریم ټیم پاسی د پاره وخت ډیر بدل شو جنکه او سلکان ساتي مننه دا یو می خوخ دا بل می یار دریم ټیم پاسی د پاره وخت ډیر بدل شو جنکه او سلکان ساتي او د مخ کې صف کې سو کسان دي زه خپې جنم د مخ کې صف کې سو کسان دي زه خپې جنم مونږ ته ولاړ دي خو ترخونو کې بوتان ساتي او چې د پیسو نه مو کنګال کړي نو بیا داسې وایو دا ځینې ښکلي خو والله چې په مونږ ځان ساتي او د میخکي ډانډې مات شو غرو نیولې شوله د بېوسۍ نه به په زړه کې سارمان ساتي هغه مینه ده په ما زه په هغې مین یم رقیب ګوروانې خو مونږ خپل منځ کې وران ساتي هغه مینه ده په ما زه په هغې مین یم رقیب ګوروانې خو مونږ خپل منځ کې وران ساتي او پردي راوړي نه خپلېږي دا مې ومنله دا خلک زړه کې څومره خیرې په ایمان ساتي او داسې کیدی شي چې سالار امن خوښې نه وي داسې کیدی شي چې سالار امن خوښې نه وي څوک چې په زړه کې فلسفه د باچا خان ساتي داسې کیدی شي چې سالار امن خوښې نه وي څوک چې په زړه کې فلسفه د باچا خان ساتي او مننه جی مننه داسې کیدی شي چې سالار امن خوښې نه وي څوک چې په زړه کې فلسفه د باچا خان ساتي او دغه دوه شعره چې د ژوند په هر قدم که تا چېرته تینده خوړلې بس دومره یاد ساته چې تا د ژوند په هر قدم که تا چېرته تینده خوړلې بس دومره پوه شه چې به تا ته چا ازار کړي وي او پس له واده دې څنګه هیر شو ته په ایمان ووایه ستا لیوني به تا ته څومره انتظار کړی وي او هغه مننه د ژوند په هر قدم که تا چېرته تینده خوړلې بس دومره پوه شه چې به تا ته چا ازار کړي وي او پس له واده دې څنګه هیر شو ته په ایمان ووایه ستا لیوني به تا ته څومره انتظار کړي وي او هغه د بل له کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې منصور صاحب هغه د بل له کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي د قسمتونو فیصلې دي څوک به څه ووایي ناسته د بل کره د هر وخت زما فکر کوي او مننه هغه د بل له کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي د قسمتونو فیصلې دي څوک به څه ووایي ناسته د بل کره د هر وخت زما فکر کوي او باچا خانی شعرونه درته وایم چې مونږه د عدم تشدد د فلسفې قایل یو تاسو خو ټول عمر زمونږ سره له نقصان غوښتی دی زمونږ نه وړی ګنې یاد ساتئ خپېمانه به د پښتنو نه خو شین سترګو ممان غوښتی دی او بیګا مې ټوله شپه د چا یاد کې شوګیر کړی دی چې شور ونه کړی په کلار زما طبیعت ښه نه دی بېوسي ورکه شه یار چې مې چکر له ځینو ورته دروغ ووایم نه یار زما طبیعت ښه نه دی او د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یم هغه یارانو په اعتبار باندې وجلی یم او نه نو ته څه چې خبرې ماله نه راځي سو دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم
نه نو ته څه وایې چې خبرې ماله نه راځي څه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم او ته مې د تن سورې راشده ته مې د تن سورې ستا نه بلا چېرته لاړ شم که درنه تللی یم غمه بیا راغلی یم او مالا دا ځکه د دې ښار مینان خواله راځي زه هم د چاس د خوږو یادونو سلی یم او زما په ولو یې سر کېښوې سالاره یاره زما په ولو یې سر کېښوې سالاره یاره چې دا یخني ده که نه زه طبي نیولې یم صدر صاحب اخیري یو غزل چې په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا بعضې ښکلي په مونږ ځان ساتي قسم دی او دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی شډله پښتانه ده خو په دې ادا مې وجدي د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم او همزولو ته وی په پښتون نشنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی او اخیری شعر دی چې دا چاوي چې د بل شنو د زړه نه به میوزه سالار خو به تر مرګ ستا ارمان ساتي قسم دی مننه